بسم الله الرحمن الرحيم. وخيروني تخذه بالموت حتى يرضى بالحمى. مرگ ته ونیسه چې تبې ته راځي شي. کله چې څونه کور خالي مشکله مرحله به ته راپېښه کړي، بیا څونه ته خپله رضي کېږي. لا یلدغ المرء من جحر مرتين، حدیث شریفه ده. وخیرون یي سړی کامل سړی وي، پوه سړی وي، رښتینه سړی وي، هغه د یوه ځای نه دوه وارې دوکان نه خوري، د یوه سروي نه دوه وارې نه شي چې چل په کور ده ورته څه هغه د عقل حاصل کړي، بیا دپاره دوکان نه شي. من کتم سره کان الخیار فی یده، کوم سړی خپل راس پټ وساتي، اختیار د دې لاس کې وي، بیا دا سړی په خپل ځان باندې کنټرول ساتل شي، څو گرفت کې به نه رسي. من تواضع وقر ومن تعاظم حقر. وخیرونی عقل مند نصیحت ته حدیثا ده. کوم سړی تواضع کوي نو دې سړی به عزت وشي، که کوم سړی ځان غټوي په زوره بنی غټ نه خو ځان غټوي، دا به سپک وګڼلی شي دنیا کې، عزت به خپله لوسه ورک کړي. من سکت سلم ومن سلم نجا. وخیرونی کوم سړی چپ اوسي دا به مخپوس پاتې وي، کوم سړی مخپوس پاتې وي مغه سړی د عذاب نه، د شر نه، د فتنې نه نجات موندي، خلاصای موندي. وخیرونی یری د عقلمند و حدیث ته من حفر بیرن لی اخیه فقد وقع فیه، کوم سړی بل سړی ته کوی کان دی همدا سړی به خپله ما کوی کې غورځي، کوم سړی بل سړی ته باد خوښي خپل مغی باد کې بیا اخته کیږي. یکفیک من الحسد انه یغتم وقت سروری کا، هیڅ کوم سړی کې ناکاخ وي هغه دپاره دا خبره ډیره ده، تو سره کا ساتي نه دي تو خوشحالۍ ټیم کې ډیر غمجان وي، نو ځکه ته په زوره بنیا ځون خوشحال ساته ساته غم ورسیږي، ځونو ته غمجنوه ما. همداشې ته که د تو په ژړو بنې خوشحالېدلو نو بیا ژوړه ما، اګر څو وخت یې د کینچۍ بنې کاټ شي خو بیا خونده، کله کله چوک څه وایو مخې سړی خوندي دته سړی ته یا مزغره شرټ کیږي. غایت المروت ای استحی الانسان من نفسه، د مردنګۍ اخیری درجه چې شه ده، سړی وایي چې زه مردنګه سړی یم، زه سړیتوب کې اخیری کمال ته رسیدلی، نغه دی سړی ځون نه وشرمیږي که نه، دا شه د اخیری درجه ده. من سالم الناس ربح السلامت ومن تعدى علیهم اکتسب الندامه. وخیرون یی چې کوم سړی خلکو سره صلح ساتي، جوړه ساتي، جنگ جګړې نه کوي، دا سړی به روغ رموټ شي او روغ رموټیا به وساتي. چو سره جنگ جګړې نه کوي، پیز به د نه وي کاګا چې ته خوله به د نه وي موته، مخ به د نه وي سره لشو، مول پیسه به د نه ضیع کیږي، غوټې د پاکې خالي دبنې پیسه رسي که نه، روغ رموټ بیا شه د بچت دي. که کوم سړی به خلکو بنې تیز ورسي، خلکو بنې سرتیری کوي، خلکو بنې ورسي غشی غونی یا ځون تکړه بولی، نه دا سړی به ډیر خیمون شي، روپۍ بې خاتمې شي، روپۍ بې ضیع کیږي، ځکه جنگ جګړو کې خو بیا روپۍ خرچول شي، سابو ته جرګې رسي، بیا همداسې ته خپل صحت باور کې خراب کې، ځون به زخمي کې، خپله مخ یې کیدای شي نوکونو سره وکیرلی شي، ځکه څه سپای په پیشوي رسي، پیشو اور بنیله نه کې، د خپله مخو ته بیا سیري. ثلاثه قلیلها کثیر، اس درې شیان دي دا لږ وي خه نه، دا ډیری کې دا تو څه کموایو او ډیروالې ته یې پرې نږدې. المرض والنار والعداوت، یوه بیماری ده څه لږ وي اوله کې لوش په ده د نه ورورو ډیریږي، دویم ور ده د څه شته ولګېږي دا کمیږي نه زیاتېږي، دا مړاوه په ټیم باندې. دریم نمبر دښمنۍ جګړه ده، چو سره دوه شوه اواله ورځې صلح وکه، ویر شه که خیمون وي ونه مپۍ وغوړه، که بیا ته ګرام وي ته ونه مپۍ وغوړه، که هغه ګرام وي سترې کې سره پوهېږه، کنې دا بیا ورو ورو زیاتېږي، اخرو نخری تړلی شي.